السلام علیکم فرینډز ستړي مشئ څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې موږ د سایلنت لیټرز یو سیریل شروع کړی دی. په هغه کې موږ الریډي چې کوم دی نو مخکې یو څو لیکچرز ریکارډ کړي دي. په هغه چې کوم دی نو په تفصیل سره موږ د A نه والا B C D E F G H I J K او دغه شان دي ال چې کوم دی نو هغه مکمل کړي دي. اوس زموږ سره په دې لیکچر کې چې کوم دی نو لیکچر نمبر 6 دی او په دې لیکچر کې زموږ سره چې کوم دی نو هغه څه شی دی هغه زموږ سره دی ام چې ام به په کم پوزیشن باندې سایلنت او په هغه زموږ سره د کم اگزامپلز نه موږ ته دغه کلیر کېدی شي. خو فرست اف آل څنګه چې د روټین مطابق موږ د پته ده چې سایلنت لیټر څه ته وایي. نو سایلنت لیټر هغه لیټر ته ویلی کېږي چې دا به لیکلی کېږي په ورډ کې خو بټ ډو ناٹ کوریلیټ ود اني ساوند. او د دې امپورټنس په څه د دې امپورټنس په دای چې دا به موږ ته سره کوي ډیفرنشیټ د هوموفون. نو دغه به موږ ته راکوي. لیکچر نمبر 6 چې کوم دی نو په هغه کې به موږ د ام پوزیشن ډسکس کوو چې ام په کم پوزیشن باندې زموږ سره چې کوم دی نو هغه سایلنټي. زه یم نواب الیکاش او تاسو یې سکول اف انګلیش لینګویج نه لیکچر نمبر 6 د سایلنت لیټر لیکچر نمبر 6 ټایم نه ځای کوو. راځئ ګورو چې زموږ سره ام په کم پوزیشن باندې سایلنت دی. Number 1. If a word begins with MN, keep this point in mind. اساني دا پوینټس چې کوم دي دا په ذهن کې کېږدئ نو بیا به انشاءالله چې څه نه وي چې کله یو ورډ چې کوم دی نو هغه په MN سره شروع شي، یو ټکی په MN سره شروع شي نو دا اولنی M چې کوم دی دا به څه شي سایلنټ وي. که تاسو په ډکشنرۍ ته لاړ شئ په ډکشنرۍ کې دا وګورئ نو تقریبا په هر ډکشنرۍ کې دا ډېر کم ورډز دي، 3 4 5 ورډز دي، ډېر زیات نشته دي. لکه زموږ سره یو دا چې ورډ دی نومینک. نومینک ویلی کېږي حافظه بڑھانے کې هنر. هغه هنر ته ویلی کېږي چې د انسان پې خپله حافظه چې کوم دی نو هغه بڑھاوی، د خپل ذهن هغه طاقت چې کوم دی نو هغه پې څه کوي هغه بڑھاوی. دغه یو ورډ دی زموږ سره. دویم یو ورډ هم دا په ګریک کې استعمالیده، کوم چې یونان دی هغو به استعمالاو د یو دیوي دپاره. هغو د هر څیز دپاره خپل ګاډز و خدایانو د ذهن د تیزولو دپاره د هغو یو خپل ګاډ او خدای و او هغې ته به یې څه نوم وایو نیوموساین به ورته وایو. نو دا اولنی ام چې کوم دی دا په دې دواړو ټکو کې سایلنټ دی. دا به کلیري چې کله یو ټکی د ام ان نه سټارټ شي نو دغه اولنی ام چې کوم دی دغه به څه سایلنټ وي. دویم نمبر چې کوم دی نو زموږ سره څه شی دی، خو د ام نور داسې پوزیشنز نشته دي چې ام په کوم ځای کې سایلنټ دی. صرف دا دوه پوزیشن زموږ سره دي چې ام ان نه یو ټکی سټارټ شي نو په هغه کې. دویم نمبر چې کوم دی نو زموږ سره دی ان، چې ان چې کوم دی نو دا به په کم پوزیشن باندې زموږ سره هغه کېږي سایلنټي. نو دې ته وګورئ if a word ends with mn. کله چې یو ورډ چې کوم دی نو دا په ام او په ان باندې ختم شي، دا دواړه ټکي په لاس کې راغلي، ان ته مخکې راغلی، ان پسې بعد کې راغلی. نو دا ان چې کوم دی دا به څه شي سایلنټي. اگزامپلس کې زموږ سره دي آټم، AUTUMN آټم، MN دي چې لاس کې راغلی دی زموږ سره. خو که ستاسو خیالي نو موږ آټم خزا دا کوم د مني موسم چې کومي MN خزان، نو دا ان موږ نه وایو، اټمن نه وایو، اټم وایو. دغه شان دي زموږ سره بل چې کوم دی کالم، موږ په میتس کې هم کالم استعمالو. دغه شان دي پیس اف رایټینګ ته هم وایي، د لیکلو یو پیس ته هم وایي چې مطلب کوم چې که ستاسو خیال خلک وایي په اخبار کې مې کالم وکړو یا پلاني یو کالم لیکلی نو هغه ته هم ویلی کېږي پیس اف رایټینګ. او د میتس کې چې کوم موږ استعمالو یا کوم هغه باقاعده کوم روګانې چې پکې کمپیوټر کې هم استعمالو موږ یا په بکس کې مختلف روګانې پکې کالم نمبر 1 کالم نمبر 2 هغه دی. په دې کې دا ام او ان په دا ټکی په ام ان باندې ختم شوی نو دا ان پکې څه شی ده سایلنټ دی، کالم ته ویلی کېږي. بل دی کنډیم، CONDAMN. نو دا ټکی هم په ام ان باندې ختم شوی دی. نو دا ان چې کوم دی نو دا دې کې سایلنټ دی. کنډیم څه ته وایي بورا ماننا، ملامت کرنا. یو کس غلط کار وکړي موږ هغه ته بوره بلا وایو، دغه ته کنډیم وایي. دغه شان ډیم چې کوم دی نو ډیم DEMN ډیم، دا ټکی هم په ام ان باندې ختم شوی دی. دا ان چې کوم دی دا پکې سایلنټ دی. لعنتي ته وایي، ملعون ته وایي. اکثر موږ وایو ډیم مطلب په تا دي لعنتي داسې، ټیک ده. او بل دی هم HYMN، دا چې کوم دی نو حمد و ثنا ته ویلی کېږي. د الله پاک چې کوم موږ ثنا وایو دغه ته HIMN هم ویلی کېږي. نو دا هم په ام ان باندې ختم شوی، ان پکې څه شی دی سایلنټ دی.
ام منګه وپېژنه ته چې کله یو ټکی په ام ان باندې سټارټ وي دا زموږ سره صرف یو یا دوه ټکي دي نو دغه ام چې کوم دی دا به سایلنټ وي. بیا موږ ان وپېژنه ته چې کله یو ټکی په ام ان باندې ختم وي نو په دغه وخت کې به دا ام چې کوم دی ویلی کېږي خو ان به نه ویلی کېږي. زموږ سره دا اگزامپلز دي. د دې نه علاوه بیا بعد کې زموږ سره چې کله ام ختم شي ان ختم شي نو او چې کوم نو هغه په او زموږ سره سایلنټ نه وي. ها شارټ او لانګ ولا په خپل ځای دی خو دغه شان دی زموږ سره چې کوم دی نو هغه سایلنټ نه. بیا زموږ سره دی پی زموږ سره په کم ځای کې به سایلنټ وي. اف ا ورډ سټارټ په پی اس چې کله یو ورډ په پی اس سټارټ شي اف ا ورډ سټارټ وذ پی اس کله چې په پی اس دغه ورډ سټارټ شي یو ورډ دی او هغه د پی اس نه شروع شي نو دغه ولې پی چې کوم دی دغه به سایلنټ وي. مثال په طور باندې سایکیټریسټ چې کوم دی که ستاسو خیلی علمي د نفسیات ماهر ته ویلی کېږي کوم چې د علمي نفسیات یا د سایکالوجي چې کوم ماهر دی هغه ته ویلی کېږي ډاکټر چې کوي هغه سوډو پی اس یو نو دا پی اس چې کوم دی نو دا څه شی دی پی پکې سایلنټ دی. جعلي ته ویلی کېږي دا هم یو څو ټکي دي ډېر زیات نه دي. دغه شان سایکالوجي چې کوم دی نو دا شی شو. علمي نفسیات ته ویلی کېږي چې کوم علمي نفسیات دي دماغ والا علم چې کوم دی هغې ته ویلی کېږي د سټډي اف مایند نو دا پی اس چې کوم دی په دې کې دا څه شی دی سایلنټ دی. دغه شان دی بل زموږ سره یو ټکی شته دی چې هغه دی پی اس ای ال ام سام ته کوم دی حمد و ثنا ته ویلی کېږي دا پی چې کوم دی دا پکې څه شی دی سایلنټ دی. بل یو ټکی زموږ سره چې کوم دی نو هغه پی اس ای ال ټي ای آر نو دا موږ داسې په سالټر نه شو ویلی بلکې موږ به سالټر وایو. سالټر څه ته ویلی کېږي زبور ته ویلی کېږي. زبور کوم چې آسماني کتاب په داود علیه السلام باندې نازل شوی او هغه ته ویلی کېږي. نو دغه زموږ سره د پی اس په پوزیشن کې و. اوس داسې هم شته چې په پی ان په پوزیشن کې هم زموږ سره دا سایلنټ کېږي. لکه مثال په طور باندې داسې ټکي دي زموږ سره مثال په طور باندې دا وګوره نیمونیا په پی ان باندې شروع دی چې کله یو ټکی په پی ان باندې شروع شي دا پی چې کوم دی دا په سایلنټ وي. لکه نیمونیا هغه نیمونیا چې کوم دی نو که ستاسو خیال وي دغه ته ویلی کېږي د نیمونیا بیماري ده هغه پیپړو وام چې کوم وي د پیپړو دا پاړپسونو بیماري هغه نو پی ان باندې چې کله یو ټکی شروع کېږي نو دا پی به دې څه دا به پکې سایلنټ وي. او دغه شان دی بل چې کوم دی نو زموږ سره نیوما چې کوم دی نو دل خوش کرنے کو کہتے ہیں دل تازه کرنے کو کہتے ہیں تازه دم ته ویلی کېږي تازه دم نو دغه ته ویلی کېږي. بل چې کوم دغه شان دی دا یو دوه درې لفظونه په پی ان سره دغه شان دي نور زموږ سره داسې یو رینډم ورډز دي چې داسې خاص سپیسیفیک رولز یې نه دي ډسکس کړي خو بیا یې هم د انګلیش چې کوم ایکسپرټس دي هغه په دا الفاظ چې کوم دي نو هغه سایلنټ کوي. لکه مثال په طور باندې هغه رینډم ورډ دي زموږ سره په هغه رینډم ورډ کې زموږ سره دی یو دی راسبري RASP BERRY راسبري پی پکې سایلنټ دی. دا یو قسم پل دی بالکل د سټرابري په شان دی هو بالکل د سټرابري په شان دی. ټیک ده نو دا پی چې کوم دی نو دا راسبري ته په اردو کې هم ویلی کېږي. ټیک ده نو راسبري دا پی پکې سایلنټ شو. دغه شان کو شو COUP چال چلانه کو دا یو دې حواله سره یو کتاب هم شته دی که چېرته موقع میلاو شو نو وګورئ فرام د کارګل ټو د کو نسیم زهرا لیکلی دی مشرف چې کوم کو کړی وه د کارګل کې د هغې په حوالې سره نو چال چلانه هغې ته ویلی کېږي که موقع میلاو شو دا کتاب لازم وګورئ فرام د کارګل ټو د کو. خو کو چې کوم دی نو هغه څه ته وایي چال چلانه. پی چې کوم دی لاست کې دا پی پکې څه دی سایلنټ دی. دغه شان دی کبرډ چې کوم دی نو دا پی چې کوم دی دا پکې څه دی سایلنټ دی. کبرډ الماری ته چې ویلی کېږي نو دا پی پکې څه شی دی سایلنټ. کپ بورډ موږ نه وایو کبرډ موږ وایو خو دا رینډم دی دې دپاره سپیسیفیک رولز نه وي. دغه شان رسید چې کوم دی رسید ته ویلی کېږي دا پی چې پکې کوم دی دا زموږ څه شی دی سایلنټ دی. نو دا زموږ سره د دې مختلف اگزامپلز چې مونږ دا پوزیشن زده کړو. مونږ د ام پوزیشن زده کړو چې ام په کوم ځای کې چې کوم دی نو هغه به سایلنټ وي. ام به په هغه ځای کې سایلنټ وي چې کله یو ټکی د ام او ان نه سټارټ شي د ام ان نه سټارټ شي اولې ام بیا ان نو دا اولنی ام چې کوم دی نو دا به څه شي سایلنټ وي زموږ سره. دویم نمبر چې کوم دی نو مونږ ان وایو چې ان به زموږ سره په کوم پوزیشن باندې
سایلنټي نو هغه چې کله په لاست کې موږ دا خبره وکړه چې ام ان کله په لاست کې راشي نو دا ام به نه سایلنټ او دا ان چې کوم دی دا به سایلنټي لکه زموږ سره دا اگزامپلز دي کنډیم دی دغه شان دی اټم دی دغه شان دی کالم دی دغه شان دی ډیم دی دغه شان دی هایم دی نو دا مختلف الفاظ دي دغه شان دی بیا د هغه نه بعد موږ د پی خبره وکړه چې پی په کوم پوزیشن باندې سٹارټي نو موږ دا خبره وکړه چې کله یو ټکی په پی اس سٹارټ شي نو هغه پی چې کوم دی هغه به سایلنټي لکه سایکالوجي شو زموږ سره سایکیټري شو زموږ سره سوډو شو زموږ سره دا ټکی شو بیا موږ دا خبره وکړه چې کله یو ټکی په هغه سره سٹارټ شي په پی ان سره سٹارټ شي نو دا پی ان کې دا ان به ویل کېږي خو دا ان به دا پی چې کوم دی نو دا به نه ویل کېږي ان به ویل کېږي او پی به نه ویل کېږي لکه زموږ سره مثال په طور باندې نیمونیا ده نیومیا ده نو دا الفاظ دي زموږ سره دا نیومیټک دی دغه شان دي مختلف الفاظ دي نو دا چې کوم دی دا ان نه دی سایلنټ دا پی سایلنټ دی خو تاسو صرف د دوه پوزیشنو یاد کړئ چې کله یو ټکی د پی اس نه یا د پی ان نه شروع کېږي نو هغه پی به په سټارټ کړي هغه پی به سایلنټي دغه شان دي بیا زموږ سره رینډم ورډ دی لکه دا یو لفظ دی کو چال چلانه کبډ کوم الماری ته ویل کېږي دغه شان رسید ته ویل کېږي او دغه شان راسبري چې کوم دی نو هغه یو پل دی میوه ده د سټابري په شان دی نو دغه ته ویل کېږي نو موږ د دې درې چې کوم لیټرز دي د هغې د سایلنټ پوزیشن چې کوم دی نو په دې لیکچر کې انډرسټینډ کړه که ستاسو ویډیو خوښه شوي نو د ملګرو سره خامخا شیر کړئ خاص کر د سنګل نیشنل کریکولم ځکه چې دا په سنګل نیشنل کریکولم کې هم شته بل دا چې دا ویډیو دا ټاپک چې کوم دی نو دا د هر انګلیش ویونکي یا د انګلیش زده کوونکي لپاره ډېر زیات لازمي دی نو ویډیو چې کوم دی نو هغه په منځ کې مسکیپ کوئ او خامخا چې کوم دی نو هغه د نورو ملګرو سره شیر کوئ انشاءالله دا سلسله به جاري ده به زی ته رسي د هغې نه بعد به موږ د مختلف رولز چې کوم دي د ګرامر یا د ټینسز وغیره چې کوم دي نو هغه ډسکس کوو او د هغې نه بعد به موږ چې کوم دی نو پریکټیکل لینګویجز وغیره دغه ته ځو او د هغې نه بعد به بیا موږ په بي اس کې چې کوم ډراماز ناولز وغیره دي هغه به ډسکس کوو دغه شان د میټریک اف اس سی د هر کلاس چې کوم ترانسلیشن دی هغه به هم تاسو ته د دې چینل نه ملاویږي نو که ستاسو دغه هر څه خوښي او ستاسو ته د دغه هر څه ضرورت په پښتو ژبه کې دا زموږ چې کوم چینل دی دا خامخا سبسکرایب کړئ چینل چې کوم دی نو هغه له پروموشن ورکړئ چینل له ترقي ورکړئ نو تاسو ته به انشاءالله د دې چینل نه په خپله ژبه کې هر څه چې کوم دی نو هغه ملاویږي د بلې ویډیو پورې ما له راکړئ اجازت د الله په امان